بسم الله الرحمن الرحیم. د قدر وړ لیدونکو د تیر په څیر نن ورځې درس د 10م ټولګي ریاضي مضمون اړوند دی چې لومړی فصل یې پولینوم دی او د پولینوم اړوند دغه عنوانونه به انشاءالله لولو. لومړی د پولینوم پیژندنه، ورپسې د پولینوم درجه، ورپسې د پولینوم قیمت پیدا کول، ورپسې د پولینوم د ضرایبو مجموعې په لاس راوړل، ورپسې د پولینوم څلورګونې عملي یعنې جمع، منفي، ضرب او تقسیم، ورپسې د باقي مانده قضیه، ورپسې د فیکتور قضیه او وروستی عنوان ترکیبي تقسیم. دغه د لومړي فصل اړوند عنوانونه دي انشاءالله دا به وایو. لومړی راځو پولینوم پیژنو چې پولینوم څه ته وایي. پولینوم هغه الجبري افعالې ته ویل کېږي چې د تورو توانونه مکمل عدد وي. پولینوم هغه الجبري افعالې ته ویل کېږي چې د تورو توانونه مکمل عدد وي. مو پام اوس یې موږ ویلي د مکمل عدد سیټ موږ تعریف کوو. موږ ویلي طبیعي عدد او سیټ په شمول دی 0. دا عبارت دی مکمل عدد څخه دی، یعنې د طبیعي عدد سیټ په شمول دی 0. یعنی طبیعي د مکمل عدد سیټ مساوي کېږي 0، 1، 2، 3 ان تر مثبت بې نهایته پورې. د دغه عددو سیټ ته مکمل عدد سیټ وایي. یعنی کله هم چې یو الجبري افاده موږ ولرو او د هغې د مجهولاتو توانونه د دې سیټ څخه اوسي، نو دغه افاده عبارت دی پولینوم څخه. مثال لیکو، که موږ یو پولینوم ولیکو چې نوم ورته ورکړو د یو پولینوم x په توان دی 3 منفي 6x مربع مثبت 7x منفي 10. دلته ګورو د متحول توان 3 دی، 3 مکمل عدد دی، صحیح دی. د x توان 2 دی، 2 مکمل عدد دی، صحیح دی. د x توان هر عدد چې توان نه لري توان یې 1 دی، 1 مکمل عدد دی، صحیح دی. او دلته x توان 0 دی، هر عدد په توان 0 موږ ځواب یې 1 دی او 1 ضرب 10 هماغه 10 کېږي. نو دا چې د ټولو متحولونو د هر حد د متحول توان یو مکمل عدد دی، نو موږ وایو دغه پولینوم، دغه الجبري افاده پولینوم بلل کېږي. مثال د بي یو الجبري افاده لیکو چې x په توان 5 منفي 9x په توان 3 منفي 6x په توان 3/2 منفي 4. موږ ته یو څوک وایي چې دغه افاده یو پولینوم دی او که نه دی. نو دلته موږ ګورو چې x توان 5 دی، 5 مکمل عدد دی، که مشکل نشته. 3 دی، دلته x توان x 3 چې 3 توان ولري 3 هم مکمل عدد دی، صحیح دی. دلته چې ګورو د x توان 3/2 دی، 3/2 یو کسري یا نسبتي عدد دی، نو د مکمل عدد په سیټ کې شامل نه دی. نو چې دغه یو حد هم د مکمل عدد په سیټ کې شامل نشو، نو موږ وایو دغه ټوله الجبري افاده پولینوم کېدلی نشي. ورپسې موضوع هغه د پولینوم درجه دی. په یو پولینوم کې د متحول تر ټولو لوړ توان ته د پولینوم درجه وایي. په یو پولینوم کې د متحول یا د یو حد تر ټولو د لوړ توان ته د پولینوم درجه وایي. د کله هم چې موږ غواړو د یو پولینوم درجه وټاکو، نو دلته دوه حالته لرو. څو حالته؟ دوه حالته. لومړی دا چې د پولینوم درجه ټاکل نظر یو ټاکلي توري یا نظر یو ټاکلي متحول ته، او ورپسې د پولینوم درجه ټاکل نظر ټول پولینوم ته. لومړی چې کله هم وغواړو د پولینوم درجه وټاکو نظر یو مشخص توري ته، نو دغه ټول پولینوم کې هغه متحول یا توری ګورو چې تر ټولو لوړ توان کوم ځای کې و، هماغه نظر د توري ته درجه ده. او که چېرته وغواړو چې نظر ټول پولینوم ته وټاکو، نو د هر یو حد توانونه بېلابېل جمع کوو چې د کم یو حد توان تر ټولو لوړ راغی، هماغه د دې ټول پولینوم درجه ده. راځو مثال ته. مثال موږ لیکو د ا یو پولینوم لیکو 6x په توان 3 y په توان 2 منفي 8x په توان 5 y په توان 4 منفي 9x په توان 2 y په توان 2. موږ ته وایي چې تاسې د دې پولینوم درجه نظر x ته هم وټاکئ، نظر x ته، او نظر y ته هم وټاکئ، او نظر پولینوم ته هم چې کوي ټول پولینوم ته هم وټاکئ.
نو موږ غواړو نظر ایکس ته دې سره درجه وټاکو، نظر وای ته هم وټاکو او نظر ټول پولینوم ته هم وټاکو. که همدارنګه نور متحولات هم اوسي، موږ غواړو نظر هر یو بېلابېل متحول ته درجه وټاکو، نو د همدې په شان چې کېږي ټاکل کېږي. مخکې مې درته ویل چې کله غواړو د پولینوم درجه نظر یو مشخص توري ته وټاکو یا یو مشخص متحول ته وټاکو، نو دماغه متحول تر ټولو لوړ توان ګورو چې کوم یو لوړ توان و هماغه نظر د متحول ته درجه ده. دلته یو مثال چې کله غواړو نظر ایکس د پولینوم درجه وټاکو، دلته د ایکس توان چې ګورو 3 دی، دلته 5 دی، دلته 2 دی. نو چې ګورو تر ټولو لوړ توان د ایکس هغه 5 دی. نو چې 5 دی نو موږ وایو نظر ایکس د پولینوم درجه څو دی؟ 5 دی. او همدارنګه نظر وای ته چې ټاکو د وای دلته لوړ توان په بخښنې سره دلته د وای توان 2 دی، دلته 4 دی او دلته هم 2 دی. تر ټولو لوړ توان یې څو دی وای؟ 4. نو نظر وای ته موږ وایو چې درجه د دې پولینوم څو دی؟ 4 دی. او همدارنګه همدغه متحولات لرو دې کې یا دوه توري لرو، نظر د دوه تورو ته متدرجه شي کړه وټاکله. که همدارنګه زاید پي ام نور هم اوسي، همدې ته درجه باندې ټاکل کېږي. اوس راځو نظر د ټول پولینوم ته درجه شي کوم ټاکو. درته مې مخکې یاد ورکړه چې نظر ټول پولینوم ته درجه ټاکو د هر یو حد ټول توانونه د تورو جمع کوو، چې کوم یو تر ټولو لوړ قیمت درلودی هماغه د دې ټول پولینوم درجه دی. لومړی راځو مثال د دې حد توانونه جمع کوو. 3 جمع 2 15، ورپسې د دې جمع کوو 15 جمع 4 9، اوس د دې جمع کوو 2 جمع 2 4. نو چې وګورو د کوم یو حد ته ټول لوړ توان دی، دلته 15 دی، دلته 9 دی، دلته 4 دی، تر ټولو لوړ توان 9 دی که نه. نو موږ وایو نظر ټول پولینوم ته درجه د دې پولینوم څو دی؟ 9 دی. ورپسې عنوان هغه د یو پولینوم کې د قیمت وضع کول دی. مثال که موږ د پی ایکس یو پولینوم ولرو چې دا مساوي ایکس په توان ده 2 منفي 3 ایکس مثبت 2. موږ ته وایي تاسې د پی ایکس په پولینوم کې مثال موږ ته وایي چې تاسو د پی یو قیمت په لاس راوړئ چې دا څونه کېدلی شي، د پی صفر قیمت په لاس راوړئ دا څونه کېدلی شي، د پی منفي 2 قیمت په لاس راوړئ دا څونه کېدلی شي. کله هم چې موږ وغواړو یو پولینوم کې ثابت عدد یا طبیعي عدد وضع کړو، نو چې چېرته متحول اوسي د ایکس په یوه باندې هغه ثابت قیمت څه کوو وضع کوو. د پی ایکس پولینوم د ایکس مربع منفي 3 ایکس مثبت 2. موږ ته وایي تاسې په دې پولینوم کې د پی یو لپاره قیمت په لاس راوړئ، د پی صفر لپاره او د پی منفي 2 لپاره قیمت په لاس راوړئ. یعنې چې چېرته ایکس د ایکس په ځای باندې دا قیمتونه څه کوو وضع کوو. لومړی راځو د پی یو لپاره لیکو چې پی یو به مساوي شي چېرته چې ایکس د ایکس په ځای باندې یو څه کوو وضع کوو. یو مربع منفي 3 دا دې ضریب دی که نه، 3 ضربې یو د ایکس په ځای باندې یو لیکو او مثبت 2 لیکو چې پی یو به مساوي شي یو چې مربع کوو، یعنې یو په خپل ځان کې 2 ځله ضرب یو ضرب یو یو منفي 3 ضرب یو 3 مثبت 2. ولیکو چې پی یو دا به مساوي شي یو تل دپاره موږ وایو چې هم علامه عددونه یو له بل سره جمع کېږي او علامه یې په خپله لیکو او مختلف علامه له یو له بل سره څه کېږي منفي کېږي. داسې هم کولی شو چې اول دا حالت چې علامه نه وي علامه یې مثبت دی، دا یو له دې دوه سره جمع کړو وروسته تبدیلي څه کړو منفي کړو، او یا دا مختلف علامه دي د مثبت یو او منفي 3 دا له یو بل څخه تفریق کړو او وروسته ورسره هغه هم مختلف علامه دي بیا هم یو بل څه کېږي تفریق کېږي. دواړه یو خبره ده. که موږ دا مثبت دی دا مثبت دی اول د هم علامه سره جمع کړو نو یو جمع 2 3 علامه یې لیکي که نه لیکي هر عدد چې علامه ونه علامه یې مثبت دی او منفي 3 ورپسې لیکو پی یو دا به مساوي شي له 3 څخه چې 3 تفریق کړو 0، یعنې د پی یو لپاره قیمت څه کېږي د دې پولینوم 0 کېږي. او دا پاتې دوه نور مثالونه د وخت د کمبود پر اساسو کارخانه کې شو. ورپسې عنوان د پولینوم د ضرایبو مجموعه پیدا کول. کله هم چې غواړو د یو پولینوم د ضرایبو مجموعه په لاس راوړو نو چېرته چې پولینوم کې متحول اوسي د متحول په عوض باندې یو پکې وضع کوو. کوم ثابت قیمت چې په لاس راغی دا د پولینوم د ضرایبو څخه عبارت دی. مثال که موږ یو پولینوم ولرو د پی ایکس پولینوم چې ایکس مربع منفي 3 ایکس مثبت 15.
موږ ته وایي تاسې د دې د ضرایبو مجموع څه کوئ په لاس راوړئ. نو موږ ویل چې کله د پولینوم د ضرایبو مجموع په لاس راوړو نو د متحول په عوض باندې پکې یو څه کوو ټول پولینوم کې وضع کوو. نو لیکو پی یو دا به مساوي سي یو په توان د دوه منفي درې ضربې یو مثبت پنځه. پی یو دا به مساوي سي یو په توان د دوه یعنې یو 2000 ضربول هماغه یو منفي درې په یو کې درې او مثبت پنځه. ولیکو چې پی یو دا به مساوي سي یو څخه چې درې تفریق کوو نو څه پاتې کېږي منفي دوه مثبت پنځه. ځکه موږ ویل مختلف العلامه یو له بل څخه څه کېږي تفریق کېږي. پی یو دا به مساوي سي دا هم بیا مختلف العلامه دي. نو پنځلس څخه چې دوه تفریق کړو درې علامه ورته هغه لیکو چې د کومې علامې عددي مقدار یا مطلقه قیمت لوړ وي. نو علامه ورته چېرې دي مثبت علامه لیکي کله لیکي هر ځل چې علامه د علامې څه دی مثبت دی. نو د دغه پولینوم د ضرایبو مجموع څو شوه درې شوه. اوس داسې یو مثال حلو که چېرته موږ داسې پولینوم ولرو چې په هغه کې دوه درې یا څو حله راغلي اوسي نو بیا هم همدا طریقه دی چې چېرته هر متحول اوسي د هغې په عوض باندې یو پکې شی کوو وضع کوو. مثال موږ یو پولینوم لیکو د پی ایکس وای دا مساوي کېږي ایکس مربع وای منفي اته ایکس وای مربع مثبت شپږ ایکس وای. موږ ته وایي د دغې پولینوم د ضرایبو مجموع څه کوئ په لاس راوړئ. نو چې چېرته ایکس یو کوی دی د دواړو په عوض باندې یو یو څه کوو ټول پولینوم کې وضع کوو. نو لیکو چې پی یو او یو په باخلي سره دا به مساوي سي یو په توان ده دوه ضربې یو منفي اته ضربې د ایکس په دې مساوي لیکو یو د وای په عوض باندې هم چې لیکو یو مربع او مثبت شپږ ضربې یو ضربې یو. نو لیکو چې پی یو او یو دا به مساوي سي یو چې مربع کړو هماغه یو منفي اته ضربې د همیش لپاره که هغه یو حسابي افاده اوسي او که جبري افاده اوسي د هغې د محاسبه کولو لپاره موږ لومړی باید طاقت او جذر لومړی وویسو. که چېرته قوسونه اول وجود لري لومړی لوی قوس بیا متوسط قوس بیا کوچنی قوس بیا طاقت او جذر که په دې دوه کې هر یو مخکې اوسي توپیر نه لري بیا پسې ضرب او تقسیم بیا د هغه نه وروسته جمع او تفریق. نو اوس دا چې ولیکو یو او یو چې دوه ځله ضرب کړو بیا هم هماغه یو مثبت شپږ ضرب یو ضرب یو هماغه شپږ. لیکو چې د پی یو دا قیمت به مساوي شي یو منفي اته ضرب یو ضرب یو هماغه اته مثبت شپږ. ولیکو چې د پی یو او یو قیمت به مساوي شي یو منفي اته به څو شي منفي اووه او مثبت شپږ. بیا هم مختلف علامات یو بل نه تفریق کېږي وونه چې شپږ لاړ شي یو البته علامه یې چې منفي ځکه چې د منفي علامې مطلقه قیمت یا عددي مقدار لوړ دی. ورپسې عنوانونه موږ هغه څلورګونې عملي لرو خو د وخت د کمبود پر اساس او دا چې د ویډیو حجم زیاتېږي نو په همدې باندې اکتفا کوو. که ژوند باقي انشاءالله بیا به روان درسونه د پولینوم څلورګونې عملیو او د نه وروسته چې کومې لري هغه کې وایو. هر چیرې چې یاست ښاد بریالي او سوکالي اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.